Da, cel de mare virtuos roșu, dar vine. Da, strip de video repara. Da, de bine, nu stai că s-a băcui, ha? Dumra lui, ha? S-a le dumra. Da, că li se s-a le. Da, tu hai la lato. نو څنګه چې تاسو ما پر اوس په بلاګ کې ویلو غواړم چې مونږ به کوو د خپل مین چینل لپاره ویډیو ولې هر سره از مونږ سکرپټ لري کنه هغه څه ریډي شي وي دي او هر څه تیار شي بس مونږ هم ځان تیار کړی دی نو ما گیټ اپ وینه او دا دره میز گیټ اپ ته دا وینه بس مونږ ټول ځان تیار کړی دی او د ویډیو سٹارټ اخلو نو تاسو بیهیند د سینز هم خو تاسو سره بغب شپوم لګو ویډیو شوټ سٹارټ ته او ما ته لا تر اوسه پورې پته نشته کنه چې سکرپټ کې مخ کې څه دي سکرپټ کې ورسته څه دي بس شوټ مې سٹارټ کړل کیمرا مې نیولې دا او بس خبرې کولې زما پارت پکې نه دی راغلی څه به سکرپټ پسند نه سکرپټ پسند نه ګورو تاسو ته بخایو ان شاء الله ویډیو ډېر مزناک ان شاء الله روانه څنګه ده کنه نو دا څه ښکار جوړ ویډیو ډېر مزناک دا مایک تاسو نه دا چې دی کنه دا زما سره مطلب خپل پروتو دا بویا والا مایک ته دا وینه بویا اپلیکلې دا وینه نو دا سیسټو غندې دا ما دې پارا ډرګلې یو ورسره دا ټرایپورټ شو یو ورسره دا مایک شو نو تاسو به ډیرو مطلب ډیرو ملګرو به دا هغه کو کنه چې مطلب ستا واس سپا نه نو هغه دې پارا ما دا خرچا وکړه او دا مایک او دا ټرایپورټ می واغستو ها نه ما نن ویډیو بارا کې تاسو وایم غو کتون کې نن سکرپ په بارا کې تاسو هي حل دي دا چې کار دې تقریبا میاشو شو چې ویډیو نه راکړي میاش نه زیات ټایم مو شو ابل لکه هر نه وکاس کمنټ کړو چې ویډیو ورونه کا په ما وایي ګو ویډیو بل زی ویډیو ونه کا غره نو ډېر ورځې پس ویډیو کو دا ویډیو چې ما شل ډېر زیات پانی دا لکه مونږ چې کوم غو اختیار ځ دومره خاندل بخپلا مونږه کوم غوره خاندو تاسو ګورئ څومره ډېر خوان بدر کې ان شاء الله سبا یا بس ویډیو اپلوډ کیږي ویډیو خامخا به وګورئ او ډېر مزه نه کوي ویډیو رځم کم بیک کوم په ولاګین کې ما ته کمنټس وکړه کم بیک وکړه ډایرکټر صاحب ته سوای ویډیو ډېر زیات زبردست را او سپاټ سکرپټ لیکو چې آوټ ډور ویډیو په کوم نه کنه چې سکرپټ لیکو چې زړه ویډیو کو چې راځو بس ختمیږي عباس دې کنه نو عباس هم زمونږ غره ویډیو ننداري لراغې مطلب یې زم تاسو شوټ اینما عباس ویډیو کول ګران کار دې کو آسان کار دې یې ویډیو کول واکې ډیر جت ګران کار دې دا رمې سې دینو دې په کول ډیر جت ګران کار دې کنه ډیر جت ګران کار دې ان تاسو غزر ویډیو وګورئ کنه بس مطلب دا 2 منټه 3 منټه ویډیو هوکله سلور منټه ویډیو کول چې څنګه خلک ویل مرګ سره دی مونږ سار شروع کړه دا او سار مونږ شروع کړه تقریبا 2 بجې دي مونږ بیا 2 منټه ویډیو کړی اترې ولا ما خام پور ولي گیو دا زمونږ سه ویډیو دا سي راضي کنه چې مطلب پای کې مونږ مطلب 2 ورځې 3 ورځې بعد هم ویډیو لکه مطلب دا غو کو دا شاټونه خپل 2 ورځې 3 ورځې کوم لکه زمونږ لا شوټ نه کمپلیټ شوی دی په غول دا ګران کار دی ټیک دا زه هوتې یم کنه ما دا خبرو کې ما په دماغ کې پروت یم ها زه کوم ها ها زما بوټان چیک کړه زما بوټان چیک کړه زما بوټان چیک کړه زما بوټان چیک کړه وی نه وی نه وی نه وی نه وی نه دا زما بوټان چیک یې زما را چیک کړه ستاره مونږه 500 روپیا کپاړ و چې دې دې زمون کوم پاتلو کنا نه هلا شو اوس په مونږ زو چاپ تا الټ نور پاتلو دی نو راځي تاسو را بیهیند سی شیر کو بس اوس په مونږ روانګي کو زو بچر تا چاپ تا زمونږ باقی ویډیو چیرې کنا څنګه تاسو تر میزو په چاپ کې دا راځي تاسو ځان سر بوزو بیهیند د سین زر ته هایو چرته زایما زمانہ خپل وخته جتا سوینه غنه برو اوس پر ویډیو را پاره دا وخته جدي اندازې لر کوم او سربا کټا کوم غنجه کوم بای نو بس دا اوس زره ویډیو را پاره کوم غنه دومره مهنت کوم جدا خپل وخته وخته وی خلک وی غنه وخته وی نیم حسین دی دا نیم حسین چیرې غند ابلوس لری کوم نه ځاننه اوس په مونږ ځو چاپتا خو چاپتا رتلو نه مخکې مخکې به اول دا سی کار دی غنه چې رزق غم بغو روټه بخورو دغه مونږ روزه په روټه نه خورلې تقریبا 3 بجې دا اول پم ترالو تیل ورچو
انا مستر خپل پینس خبرې کوي ټټه خوراک لمونګ رالو د دې امیر صاحب خاطا تلاوت امیر صاحب خاطا دې مونږ لنن په خی میانو دا وینه دا غټ مې برال په خی دی دا 100 کیلو لري هون ایو مې 7 کیلو خبرونو روټه مو خړه چې مور پسې مسکلا اباس اوس ویډیو شوټ ل روان شو ویډیو ختمو جو د اخیری شاټونو پاتې دي بس ویډیو له خیره سره نور موږ شو کړی راخره اخیری شاټونو لا پاتې کیږي زر ختم شي او په خیر خیریت باندې ختم شي په زما د اثر چیرې کنه یو کټا هوګا کټا دا چل زماره وختو سره شو دا وینې دا صرف د ویډیو لپاره خواینو داوینه نستا ضرور نیم خوشن کتار تاو شو لازم غو وختری بس لاړو ختم شو د ویډیو لپاره بھائی صاحب بہت بہت شکریہ ٹائم دینے کا اور بہت بہت شکریہ ہمارے ویڈیو میں آنے کا شکریہ انشاءاللہ کل اپ ویڈیو دکھائیں گے کل اپ دیکھ لینا انشاءاللہ تو بس نری شاہ پختو ہے منا اوہو اوہ چرکن بلشن مان وختو میں واو لگے بسم اللہ الرحمن الرحیم دا وینه لاندې وبو به یي کنه زوس کوم ځکه چې بس د اردو والا سره تاسو شو مګنه په دې وجه اپ کا بھائی کیسا لگ رہا ہے بالکل گرنیٹ جیسا اے جو گرنیٹ ہوتا ہے نا گرنیٹ اس کا سر اس طرح ہے ہم گرنیٹ خبرون اوس په دې ټیم کې واپس رالم سټوډیو ته سټوډیو دراتلو نه مخکې مخکې کوم بیلانم بازار ته ځم کنه چې تاسو ورور خو سردی سي رېګ نه تاسو لیته نه دینه مخکې ځان له مې ټوپه را واستا اوس واپس راوړ چې ویډیو شوټ چیرې کنه له هر سره ختم شو ان شاء الله نن ما هم با نیم ایډیټینګ کی بیا سبا کا هېری بیا موږ وای سور وغیرہ ساوند وغیرہ دغه وکړو نه ان شاء الله برو دا ویډیو تیارای کنه نو برو دا ویډیو تیارای تاسو بیا ویډیو ګورئ موږ به سورج نیو وزګارو زه کنه څنګه ماما ملي شان راځي نو هغه په منډو ترلو کې وینو وزګار به نه یو نو بس تاسو به ویډیو انجوای کړئ موږ به خپل مطلب د ماما راتلل انجوای کو او غپ شپ په لګو در عوام لا پورې لای اجازه تراکه خپل ځان خیال ساتي خپل طبیعت خیال ساتي د لوی الله پامات